نو د مشاعرې لپاره سټیج ته راغواړم ښاغلی مبارز صافی چې خپل دا مشاعره په خپل شعر سره شروع کړي. ښاغلی مبارز صافی. خوښي پخي اختر دی چې انسان لره خوښي پخي اختر دی چې اختر لري هغه ښه بختور دی. نن خو نوم د اختر بیا له هر چا اورم که په کور کې دی دننه که بهر دی. ځینې بوخت لا په خوښیو د اختر دي چاته پروت لا د غمونو لوی دفتر دی. ځینې خاندې هوسیږي په نڅاوو څوک اخته د غم د ویر په زیر او زور دی. ځینې دي له هره غمه نه بېغمه غوړېدلی پر چا هم د غم وزر دی. خو په برخه د هغوی څه اختر نشته څوک چې پروت د کرښې لره او کبر دی. په ګوګل دننه زړه ساتم په مینه له دې زړه نه مې یو پاک الله خبر دی. داسې مه ګڼه چې ما د خوله تړلې څیرې کړی مې هر چا ته خپل ټټر دی. خوښي نشته د خوښۍ او زما ترمنځه د بېلتون لښکر پرېوتی سر په سر دی. بېلتون نشته له بېلتونه ځکه دا زما او د بېلتون کور ور په ور دی. په ویالو کې غوټې مه وهه چې نشته ملغلرو ته یوازې سمندر دی. چې انسان پر انسان نه ورځي همهلته د بدۍ د هوټ د دوه غرونو ټکر دی. د جګړو د اور په لټه شول بدمرغه چا چې سوله روغه غوښتې بختور دی. تباهي ده په نغمه د ازادۍ کې دا یو پوښتنه ده. تباهي ده په نغمه د ازادۍ کې یا خدا چې سندرغاړی کافر دی. چې ماتم او مصیبت شو زموږ هېواد ته د اوم او د اتم د غوایې ښکر دی. بیا هم هلته د ولس د مرګ لپاره له لویدیځه څخه تللی لوی لښکر دی. چې په وینو کې لا نه دی لمبېدلی راته وایه کومه دښته ده که غر دی. هره ونه هر یو بوټی سرخ کاري که سېړۍ د کبر لمزه که نښتر دی. ګرځېدلې کومه پېښه چې د کال ده همغه خو توره بوړه د سپین غر دی. د چا نوم چې لا په خولې اخیستی نشم اوس هغه زموږ د خوار کلي رهبر دی. په وینا کې لکه ستر عالم د دین په عمل لکه د کلي لنډغر دی. په وینا کې لکه ستر عالم د دین په عمل لکه د کلي لنډغر دی. د چندخو او غوماشو په محفل ته په نڅا او په سندرو لکه خر دی. په ټول ژوند کې چې د کلي چت کې ویشتي همغه مو نن د سیمې سکندر دی. د وطن کلي باندې ښارونه ړنګ شول ملامت چیرې یوازې ملا ببر دی. په دې هکله خو هر چا د زړه یخ کړی د کیڼلاسو که اصغر دی که اکبر دی. ماشومانو ته د لوبو په چلول کې افلاطون سره استاد مو برابر دی. چې واک پرېوته په لاس کې د لوټمارو چاته پاتې نه غالۍ ده او نه ټغر دی. له هغه ښاغلي سل ځله زارېږم چا چې تاج ایښی پر سر او قلندر دی. که څوک نن په ملاتړ د حق وچت شي په ګانده کې مبارز دی شملور دی. که په دې کې څه غلطه چاته ښکاري د کاڼی او زما خبره کې سر دی.